واده عبادت دے نکاح عبادت دے نو دم تو پکے نہ دے کول پکا نکاح عبادت دے نو اللہ پکے خفا کول نہ دی پکا گمراہی نہ دا پکا پدی باندے اللہ دیر زیاد خفا کی گی چسو دواد پا موقع باندے گمراہی کئی او دم تو کئی دوار جہانونو بادشاہ و سردار سردار دو جہان اقای دو جہان فرمائی سفر بائی دوار جہان و سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی لا يجتمع امتي على الضلاله قام كبر زما امتي ان با چرتم په گمراه نراجبتيږي دم تو بنا کوي فاين اجتمع كزما امتي ان په گمراه راجمشو فهم بريئون مني وانا بريء منهم سرور كونان فرمائي دغا امتي عن زمان بيزارا وزددين بيزار ما تروية تبايدة خدا تاشو من دم مراحة ودبر دوم لوسر ددوار جهان سردار سرور کونین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک فرمائی بعثتو لقتل الخنازیر ولکسر المزامیر اللہ دنیا تدید پر رالے گلے ماں چه خنزران قتل کما او دا دمتو تمام یعنی چوری چوری کما که دا پارا کارا مسلمان بیانن خپل کور خپل اجرا خپل دیرا دا دمتو بنا پاک کارا سڑے مسلمانی او کارون دا غیانو که دو مزانا کنی سڑے مسلمان یو زان تا مومن وی او دا غب کور بانده دا دنتو او دا فحاشیت او دا عریانیت جنڈا ولانای کنا دو دا سی مسلمانی مزانا کنی دا اسنا اللہ تا توبا و باسی که دنیا خروان دا او نند ایک سبا دے زما دا الله مخ تور تلندی اشاب الصغير وافنى الكبير كر الغداة ومر العشي وارلال بوداغان شو بوداغان فنا شو شپی تیری گی او سبا بیا بیا رازی عمر ختم شی سڑے تو بیتا تیار نشی دا خدای بندا نن الله سرا وعدو کا او رشتونه توبه و باسا چه زبا پاک زندگی تیرون او خپل کور او خپل دیربا در دمتوب نا پاکو مو خالیو نصر دا مسلمانی چه کارونا دا اغیار کری دا سن دا مسلمانی چه کارونا دا اغیار کری کر کڑی دا از رو او بیاتی کما دا گوزار دی کارون اڈیر قرآن کے گناہ کبیرہ کے بغاوت کے سرکشی کے او بیاوے چی رب العالمین دیر محروبان دے من با بخی کسے دا باغیانو او دا سرکش خلق سرا دا علن اعلان جرم کون کی او گناہ کون کی سر بولے دا رحم معاملہ اللہ نکی
نو د دې وجنا کوشش وکي چې په واده کې یو داسې قدم کې خودلی شي نو دا چې څوک ښه خلک وي الله ته خوښ خلک وي نو هغوی به داسې قدم وي. خدای دې موږ ټولو ته توفیق راکړي. د دې وجنا نو واده کې به یو ډمتوب نه کوو. نن نباد به د خدای پاک سره موږ دا پخه واده کوو چې خدایه ډمتوب به نه کوو. او دویمه دا خبره ده چې واده موږ کوو نو کوشش به کوو چې نیکه بیبي د نیکې بیبي سره به نکاح کوو چې بیبي نیکه وي او چې لور ورکوو نو د دې خبرې عزم او اراده به کوو چې زه به نیک سړي ته خپله لور ورکوم. زما دا خبرې ښه په غور واورئ. یوازې دا خبره نه ده چې موږ وایو چې ښځه نیکه په کار ده او ښځه نیکه په کار ده او ښځه نه سړی نیک په کار ده. دواړه نیکان په کار دي. د دواړو جهانونو سردار سردار دو جهان فرمایي مبارک څه فرمایي وَإِذَا خَطَبَ بَيْنَكُمْ مَنْ تَرْضَوْنَ دِينَهُ وَخُلُقَهُ فَزَوِّجُوهُ إِلَّا تَفْعَلُوا تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٌ عَرِيضٌ سَرْوَرِ كَوْنَئِنْ فَرْمَائِي سْتَعْلُوا كَيْنَا ستا خورا کهلا چا دا نکاح پیغام راولیگو او تا تا پتاو لگی دا چه دا سڑه دیندار ده دکی تقوا دا دکی دا رب العالمین نیرنا ده فاسق و فاجر نده ده دا رسول الله مبارک دا مبارک و سنت و متبع ده او دا دا اخلاق اخلاق محمد دی سروار کونین فرمائی تخپل لور او خپل خورا که دل کس لپنی کاور کام دربار جهان سردار مبارک فرمائی کدغا نیک سڑی کد خپل لور ورنکڑا او پا مالدار او پا فاسق او فاجر پسیل او گرد اولا اغتا پتا مشوی نو سروار کونین فرمائی پس مکه کې باندې یا فتنه پیدا شي او ډېر لوی فساد به په مخ د ځمکې خور شي. لوی فساد به خور شي د زناډې نه جوړې شي. الله دې زمونږ د ټولو مدد وکړي. الله دې زمونږ ټولو باندې مسلمانانو خپله یرا او خپل محبت او د نبی علیه السلام مبارک محبت دی الله په موږ ټولو باندې غالب کړي. د دې وجه نه